سلام عليكم شهزاد، تاسو ته اریانا ټلویزیون ټول لیدونکو ته ما همکار او حضرت رانزدې ملګری احمد جاویدان هم تاسو د خپل د زړه تعالی سلامونه وړاندې کوي. هیله لرم چې افغانستان په دې ورلد کپ کې ښه وځلیږي او تاسو نه هم بیا هم ډیره ډیره مننه کوو چې دا ورلد کپ موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروئ. د اریانا ټولو کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. هیله لرم چې روغ جوړ اوسئ. د اریانا څخه مننه کوو چې موږ ته دا باندې د نړیوال جام کرکټ په قانونی بڑا نشروی او خوشحال دی او تل دی وی افغانستان ژوندۍ دی وی افغانستان. سلامونه شهرزاد ساسته کارکوونکو ستا لیدونکو ته ټولو ته سلامونه کوم چې موږ ته لوبې نړیوال جام د 2023 نړیوال جام په اریانا کې راته نشروئ. زنده باد اریانا. د اریانا تلویزیون نه ډېره مننه چې موږ ته د کرکټ په ژوندۍ بڑا نشروی. زنده باد افغانستان. احترام تو کل خان مودا مل تورخم خرګوټ کې موجود په خاصه توګه باندې د ژوند ایرانه تلویزیون ډیر مننه کوي او دا چې 2023 ملک په ته په ژوندې په کانی بڑا خي او په خاصه توګه باندې شهزاد نه مو سره نور یاران دوستان روخان بارګزه سلیمان او پیس خان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه بشیر احمد خبر کوم د کابل ولایت نه او ډیر مننه د اریانا تلویزیون چې موږ ته د نړیوال جام په ژوندۍ بڼه خپروي. زنده باد ارنانا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو مینوالو او د ټیم د کرکټ مشیرانو کشیرانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قربان شما در باندې ویاړو، تل تر تله در باندې ویاړو. نو الله جل جلاله هم دایم کانیابه که ان شاء الله تعالی موږ شپه ورځ په دعاګانو کې یو او دعاګانې کوو. هر ټیم چې د تاسې بازۍ شروع شي نو موږ دلته بیخي لیونی سو جذبه م اخیستې وي. تاسې دغومره دا وي دغوته بیرته نه یاست په عذاب، لکه دلته موږ په چوکیو کې ناست یو او بیرته په عذاب یو. له تاسې نه ډېره ډېره مننه دی. موږ یوه خبره واورئ، ډېره حوصله ولرئ، ډېره له حوصلې چې کار واخی او له نرمش چې کار واخی کامیابي هم ده. په دې کې هم ډېره ګټه ده په حوصله کې. ومن الله توفیق.